أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. كل نفس ذائقة الموت، چې پیدا یې اولین او آخرین کو، چې پیدا یې اولین او آخرین کو، په مومن باندې زکا فرض دین کو، په مومن باندې زکا فرض دین کو، دین هیچا تا محتاج نه دی ابراهیم، دین هیچا تا محتاج نه دی ابراهیم، خو محتاج یې د دین هر یو نازنین کو، سبحان الله، خو محتاج یې د دین هر یو نازنین کو، ته د ځان نه اغیار مه جوړوه یاره، ته له ځان نه اغیار مه جوړوه یاره، راشه ځان دې که په خپله مطمئن کو، راشه ځان دې که په خپله مطمئن کو، هغه خلق خدای په خپله شرمنده کړل، هغه خلق خدای په خپله شرمنده کړل، پټ په پټه چې د بل چا یې توهین کو، پټ په پټه د نبی چې توهین کو، مساخلو زما اون منل چیرې، پښتنو د زما اون منل چیرې، په بکواس پورې د تور ویښته مې سپین کو، په بکواس پورې د تور ویښته مې سپین کو، په کیم اروبایي په کیم باید سې امونه سیات نه وي کړی، الله د امیش ته د نیکې هدایات وکړو، الله د امیش په زړنه کښې د دین محبت روولي، خدای د خوښۍ او د سوکالۍ ژوند راولي، ابراهیم دې سترګې اخري په ځوانۍ کې، ابراهیم دې سترګې اخري په ځوانۍ کې، کثیفت میں لے تغیر د بل حسین کو، کثیفت میں لے تغیر د بل حسین کو، سبحان اللہ، د نام نه یزار او قربان شم ملګرو یارانو دوستانو، شاد و آباد مو غواړم، په نصیحت خفه کیږی ما، نصیحت دا د زرو ګولۍ ده، خو اوس ده، خو بیا وروسته فایده کو، که چا کې دا زرو ګولۍ میکس شوله، مننه کوم، شاد و آباد مو غواړم، په لوی الله مو سپارم.